شکار به کل راځي. رارسید. ورکا دامه سه چلو کو. تایرا راشا بی بی قسم لنولی راشا زمارا کنٹرولر ولی راغسته دی الکل گیم پہ کوم خرم خویل نہ ستا سے بدل لگی کوے خری کھیٹورا دو پرسنل اٹی کو مورو دو سو کو رکھنا نم شرور بعد تمیزی کئی بی بی دے زما کنٹرولر میں اس کے مات بدمعاشی کئی ہیر دے بچے روڑ دے دے مشرو زما ڈورور نہ بی بی وے دے شرمتا چپیا میرا دمڑیا شکر وباسا چې مونږ دې په دې کور کې پریدو کنه ته خو لایق نه چې زنګ سره پاد شي زناور سره ګورې مونږ نو سیګو نه مې راز زناور دي چاته وي وای وای ته تا ته خو جنگ کای زما پښو ما د میو اله کانو تاسو نه سمې گئے دواړه ما به سي بار تراشه गोरे बच्चो पितिपाक की बरकत ते जता सुस पोयो मा हम बच्चे रहते वाला और दातो वाला दोस माती कर सुमरो पासा ने माते कले हम उस दा वाले और दा पहुजे माती कर बेबे माता पता जिता बोस वाची पितिपाक की बरकत ते خستا خودم را بچی نیشتا کنا دا تایر شو دا زو شو ما نور بچی دیس شو هون بی بی ما تی مکلی ورشو که انگلی بخانو بدی وانی پوخ که او تادی کوا خیط رانو غرجی گی الا یاللہ داسې سو کما چې زمار زاملو په مینس کې اتفاق پیدا شي وای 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 داولی ستا هو مخ ویني دی داولی وای غر کا شما ایس وی داولی دا چا بیبی دا خارون دی راغی لتر زامنو والا ما وای کم زبا میلاوشی خارون او داغا لتر زامن زچ زو پسی کتا با دکان کی ناستی با دوی که دوم را حمت زما برور لاسو چت کو خیر دی زویا صبر قوا اللہ با خیر کی نمور زما رور سیوازه نده سبیرور نده زه ژوندیم څوک به د ګوتې سوری مو نه کي زما ورور خو زما سره ډېره مینه کوي موږ خو بار ټایم جنګونه کولو ماشاءالله زما پلین خو کار وکړو ولکه ما خو دې پېژندلی نو ورګه چې غاړه تې والما سلامونه به وروسته کوو راځه چې اول ستا بدل والو نه زویا تایر هروغ را موٹ تی دو پی ما رنگ را چولیو
ما ستاسو په مینس کې مینا او رولی پیدا کوله لکه دې دواړو زما سره دوکا وکړه دوسره وسو کما او خیر مور مې ده ارور مې ده No!